منگا مندلی کاکا سره موجود یو او دی چې د ورس مناوي دین او پختنه کو چې دا ورس دی د کلن مناوي او دی دا کم نه ملنګې دا کم طریقه ده تصوف چې کومه دا طریقه ده دا کلن دې دې سره شوی بابا دارا ته وای چې تاسو تصوف د لار کلن اختیار کړی یي زه پیزه سره کړی او پیر سره پیزه آرام زه بابا زه بابا من ګورو جی ډیر د لری لری نه خلق راځي او ډیر په شوق راځي ځکه چې تصوف یو داسې سیس دی چې هغه تسکیه نفس کې د انسان نفس پاکي نو په دا غاغ نه سو نه به خرسم نه به سزالم په راځي او د خپل مینا محبت په زړه نه ځکه نه زه خرسم په نه تسالم وای چې په دره ته وې نن دا ورس کیږي نو دا ورس تاسو کله نه او دې شجر دا کوم ورس کوم طریقه دې ستاسو کله نه دا هو د دې شو کال نه تقریبا په دې ورس منوي او دا کلګرام بابا جی په دې دوه سه د ورځې په چاینو مو اوس په شوی نه مکلې کې خخته او دا دا هغه غدای دا او کال په کال دا هغه پرګې نه رستو دا ورس منوي دا راته وایي چې لکه تصوف مختلف طریقې دي دا چشتیه طریقه دا موږ ګورو قوالیم روانه ده کوم چې د الله سره مینه لرونکي دي هغې پکې خپل محبت او هغه دړه هغه اظهار کوي نو دا راته ووایي چې تصوف بیسیکلی دی نو بس دا بس موږ خو اصلي چې هر سړی سوچو کې نو ټول ګناهګار یو ولې د خپل بدن حساب هم نشو ورکول نو دا چشتیه طریقه چې ده که نه دا د هغه خلکو لپاره جوړه ده چې دا جومات ته نه ځي که نه او دلته موږ له خواله راځي نو بیا یې په پسته کې موږ د خیره سره جومات ته هم بیایو دا تاسو خلکو ته پیغام څه ورکوئ که پیغام خو دغه د مینې محبت دغه ده چې وایي هر سړی دې په خپل ګریوان کې سر دننه کړي او دا ژبه او دا زړه دې یو کړي نو انشاءالله چې که لمونځ کوي او کار سکے نہ اللہ تب قبلی گی انسانیت سرا مینا محبت و امن لازمی ہے سید واحد باچا سے من سرا خبر کو لے مخ کی زوجے عمر فاروق ہو عمر فاروق کل نا قوالی کے دیر گران کا دیر پا شوق و دیر پا جذبہ نو دا کل نا دا قوالی سر تاسو منسالے کی جیزا ما خوب اللہ سے پندش پک کالے شوی با شوق مرو رو دا سی بناستو شاعتا مشارانو بس بناستو رو دلوام کل روم شوکر او چچو بس کسان و استاسو و نا کولی شي سو پاکستان کے مختلف اضلاع سے مختلف علاقوں سے پتنگان چشتی قادری شریف ادھر آئے ہوئے ہیں آئیے کچھ مہمان ہمارے ساتھ جو ہے موجود ہیں اسے جانتے ہیں کہ مردان میں اپنے چشتی طریقے سے محبت اظہار کے لیے وہ آئے ہیں تو اس حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں جی آپ کا نام میرا نام مظہر علی ہے جی ٹیکسلر اور نیو سٹی سے میرا تعلق ہے یوسف شاہ سرکار مست کلندر فروکیہ میں ان کا دربار ہے میں ان کا ملنگ ہوں جی تو علی کا میں ملنگ ہوں جی پنج تن پاک کا میں ملنگ ہوں جی تو ان کا پیار محبت جہاں پہ آیا ہوں میرے دوست ہیں جی اقرار خان صاحب یہ ان کا پیار مجھے یہاں پہ لے کے آیا ہے میرا بھی پہلا جو ہے فیر ٹائم میں ادھر آیا ہوں چشتی طریقہ کا جو عرس ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگوں میں ایک دلی محبت ہے عمل ہے اور وہ چیزیں مجھے نظر آئی ہے جو باہر دنیا میں جو انسان جو ڈپریشن ہے غم ہے وہ سارے چیزیں بلا کر وہ محبت میں ڈوب جاتے ہیں تو اس حوالے سے ایسا ہے کہ جو بھی بندہ اپنے جو بھی اپنے اوپر اس کے اوپر برڈن ہے بوجھ ہے یہاں پہ آ کے سکون ملتا ہے بندے کو یعنی بلڈ پریشر کا مریض ہو تو یہاں پہ آگے اسے جو ہے نا نیٹل ہو جاتا ہے جو الفاظ بیان کیے انہوں نے سمندر کو کوزے میں بند کرنے والی بات کی اور وہ جس علاقے سے اور جس کنٹری سے وہ آئے ہیں نیو یارک امریکہ سے تو یقیناً یہ ان کی محبت ہے اور تصوف سے ان کا لگاؤ ہے جس کی وجہ سے انہوں نے وہ پاس زندگی وہ علیشان زندگی بلا کر ادھر زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہی امن کی بادشاہ ہے اور یہی امن کی زندگی ہے زین خان کے ساتھ
گل مدنی جیون نیوز مردہ.